ښاغلیه، موږ وبخښئ، موږ وبخښلو چې ستاسو په خلاف ښه عادت ورکو، خو موږ په خپله غلطۍ پوه شو. موږ مو په خدمت کې یو. ته څنګه؟ زه م هم په خدمت کې یم ښاغلیه، خو ځینې نامعلومې دسې پاتې دي چې په اړه یې دلیلونه هم شته. تاسو مو خپلو بیانونو ته بدلون ورکئ پوه شوې؟ زه اسنادونه مسنادونه ختموم. ښاغلیه، موږ سره یې د ځینو ضمانتونو ژمنه کړې چې په بهر کې به ژوند وکړو، نوې تذکره به راته جوړه کړي. له موږ سره ډېرې ژمنې هم کړې. دا چا تاسو سره ژمنه کړې ده؟ لوړو دولتي مقاماتو ښاغلیه. هغه کم عقل دولت کله په خپلې ژمنې وفا کړې؟ ښاغلیه، دا د مطلب امریکا دی. چا چې پرون په امریکا باور درلوده نن ټول په زندان کې دي. هو دا سمه ده چې د هغوی سری بدلون موندلی دی، خو که یو څو ورځې نور هم په زندان کې پاتې شي نو اولادونه به د سرک سر ته راووځي. ولې ښاغلیه، هغوی خو ښه شاهانه ژوند لري، د ټولو د ژوندې پاتې کېده ضمانت یې کړی. هغه ترک افسر یادوې؟ هغه د ناټو افسر و. هغه قام عقل که امریکا وغوښتل نو هغه ولسمشر هم کولی شي، نو غلام هم ترې جوړوی شي. په میرمنې برو باندې هیڅ سم نه دی شوي. ښه نو راځه چې ځو. ته نه باید چې وخورې، زما په اند یو څو ورځې همدلته اوسه. زه نه غواړم چې په روغتون کې اوسم. دا ځای تا ته ډېر ارامه دی برو جانې، که کور ته لاړه شي په کراره به دې پرېنږدي. چې کور ته تلم ته مې نه پرېږدي نو همدلته به اوسم. ستاسو د خوشحالۍ لپاره چې څه زموږ د وسه کېږي هغه به وکړو. زه یوه غوښتنه لرم ښاغلی تونجی، صدف ته ووایه چې ما خواته راشي، که نه یوازې مې زړه تنګیږي. ولې نه؟ ماما تی ته زنګ ووهه چې راشي. سمه ده رئیسه. ګایا ته مو ووایه چې د ورځې په روغتون کې کار وکړي، د شپې له عبدالحی سره ووځي. دا څو ورځې هم هر چا د ګایې پوښتنه کوله. ښه شه چې تاسو وویل. ځینو شی دی رئیسه. د ابرو ستونزه جدي ده؟ نه ښاغلیه، فکر کوم دا کار کوي چې ستاسو پام ځان ته راوړوي. ښه، څه ستونزه نشته، ما هم غوښتل چې خر ته راشه. ابرو باید پوه نه شي، هره ورځ یې معاینه کوئ، باید چشک ونه کړي. خو زه غواړم چې هغه په دې روغتون کې. ماماتی جانا، مال مرکز سره مشوره وکړه، ویل یې تر څو چې پخوانی رئیس بستر وي تر هغو به ښه نه وي چې موږ یې په ځای بل کس وګمارو. څه وخته د وکالت له مخې رئیس پاتې کېدای شي. څنګه چې د جون میاشت پیل شي نو بیا کولی شي د ریاست پوست واخلي. دا په دې معنا ده چې د جون تر میاشتې زما کارونه وڅېړی؟ نه، دا مسله نه ده. ته له دولتي کارونو سره ډېر بلد نه یې. د یو څو ورځو په تېرېدو کې به وګورې چې زموږ کارونه څومره ستونزمن دي. که نه ستا په اړه نه کوم شک او نه کومه ځانګړې داسې کومه ستونزه شته ده. زه په هغه مقام کې باید په اصلي معنا وګمارل شم، نه غواړم چې سرپرست اوسم. دا خبره مې مخکې هم درته کړې وه. باور وکړه چې له دې زیاده څه نشم کولی. زه یې کولی شم. زه پوهیږم چې هلته څوک وګمارم. څوک؟ آل پیروا زما لاس ښکلوي او په هغه مقام به کښېني. زه چې څه وایم هغه کار به کوي. زما نوم ته او جوړښتونو ته درون تمامېږي اونساله. آل پیروا ستا وړاندیز ومني؟ ولې نه. سوای اوس نو ښاغلی تونجی دا تاته رالیږلی. په خوله یې نشي ویلی لیونیه. په اولاد لم درد روغتون ته غوښتی یم. څه خبره ده اوس نو؟ خامخا به کومه خبره وي چې راغوښتی یې. لیونیه، ناروغ شوی که څنګه؟ چې زه یې روغتون ته غوښتی یم. خپله خوښه دې ده، خو میرمنې لږه ناروغه ده ښاغلی ماماتی.
خانه اول ما سره سه کرده زه خو ډاکټر نه یم ورته ووایه چې هغه کار درلود زه نه پوهېږم چې هغوی ولې غواړي خپل بیان بدل کړي فکر کوم پښیمانه شوی دی ښاغلی قاضي صاحب یو ځل ورسره وګوره چې څه وایي بیا به یوه پرېکړه وکړو ما خو تاسو ته ویلي وو چې دا خلک بهر ته ولېږئ دوی د ګواښ زور نه لري خو تاسو هیڅ ونه منله توبه توبه دا څه دي رمضانه دا څه شی دي زه نه پوهېږم ښاغلیه تاسې ولې زما له کوټې خبر نه یئ قاضي صاحب صبر چې د بم متخصصین راوغواړم اوس خو مو لاس ور وړی الپره دا څه معنی لري مطلب یې دا دی چې قاضي صاحب تاسو بندې کیږئ محترمه ډاکټرې راځه چې روغتون ته سو عبدالله به څنګه کیږي د شپې له خوا بیرته راځي دا څوک دی د کور چارج جوړوي ښاغلیه په کور کې څوک دی ما خو چې وکتلی څوک هم نشته ښاغلیه پولاد علمدار چیرته دی له خپلې میرمنې سره په روغتون کې دی میرمنه یې ناروغه ده زما لاس خکول کا او راشه په څوکۍ کښېنه خدای دې درته نیکو مبارکه کړي تل بریالی اوسې مامات جان ویل چې ته د استخباراتو رئیس شې مونږ مناسبه وګڼله الپر جانا مبارک دی وي او پولاد علمدار پولاد علمدار اوس خپله دنده پرېښې
ستالم رنه دندام داده چه سڑکونه پاک که تیاره دیوانی سا دو سڑکونه پا غاره باید لو فرالکان پا تیره بیاغا کسان چه دزه زانومی پا تندیلی کل شوائی وی ونوینم ویلی چیز کارل رو برئیسا سامد آسنا جاهد ویل چیز رازم ما ویل چی تا تاوی ما رئیسا تا هم دلتا و سزار اصا شکر چه بیر تراغل رئیسا ما طولو تا وویل چه پولاد رئیس تره شوه تفریق اوی و بیر ترازی سا بیر تانایم را خلا رئیسا توکی مکفا دا عبدالحی پا مرینه چه سمرا تا خواشی نشوه هاگم رزم خواشی نشوه ام خو عبدالحی یو لوری تا و حیوات بل لوری تا ده گرانا ما خپل خبره در تا وکړه رئیس ته رهبر یې او لوړ فکر لري کته نه یې نو موږ ورکیږو کنه که زه نه یم نو ماماتی شته رئیس بخښنه غواړم چې له حده مې تیریږم خو باید ووایم چې ماماتی ورور څه نشي کفلی ته چې نه یې لومړی کس چې ځان له لاسه ورکوي هغه ماماتی دی که داسې نه وی نو به یې خپل لاس باندې ډز نه کوه نه ګرانه ولې بیرته موږ ته نه راځئ رئیس که سبا بله ورځ موږ کومه غلطه پرېکړه وکړو بیا مجبوره کیږئ او راځئ زه درته داسې سړی ښکارم چې په ژمنه ونه درېږي نه رئیسه خدای دې نه کوي روغتون کې خوندور خواړه شته لاړ شه وی خوره خپله ښه پوهېږي رئیسه آخر هم دا گل دی چې ونه بیرته ښکلی او خوشبویه کوي صده وکلل جاهده رئیسات چط جوڑ شو سنگا چه می ویلی وو میرمن گایم پروختون که ده عبدالحی سنگو هم آغاسی آلپر خبر را لگل رئیسا ویلی چه ده شاهدانو چه بل دول نیت ده اسکندرم قاضی گواخ اوله ده خانو ده پلان سر با سم پر مخصو اسکندر باید صحنه تر اولو ده اون سال پا موتر که بم ای خودل شویده حتا با وکم زازم چه دا شایدان موضوع حل کم تا بام زای پزای که رئیس اولی نو ولو چه پا بامی وشنو زاغوارم چه دا پیخ دا اسکندر پنامشی وزیاد پلک گروت شی چه دا عبدالحی در مل نهموشی او ماماتی با بیر تماترشی پا دی کار که دا اسنو سرم رستاو که پولاد کسا چل دی دن دی خوشی کردی کسنگا دا زل دی کمپلشی پلاتا کی دی یعنی سم مطلب یو ڈاکٹر دا یو زل می در تا ویلی وکنا هم دا چلاس پلاس در سر لیدلی ہو تا حقا و سارا بی مانا خبری مکوی برو زمال پار باید دا کارو کی ابرو تو خواهر سی ثابت اکی؟ زنشم کولای چلا شکونه سر جوند وکم پولاد سنگا پده سی و حالت که چه سراری که وستاد لیشی؟ خواهی داری که ایلپ خوانه وی خواهی تا غلط پوشه وی وی صدف حقا جلی می پرون بیاولی دا تا زمایه وازی نیمل گریه باید داخره سر وکی ما سره د کارو میرمنې برو هو ډاکټر صاحبې
من په ولادي برخه کې ډیر تجربه نه کوم متخصصین لرم کدا غوي د دلینې استاد سره درملنه کې خبر نه وي زما خوان په تا باندې ډیر باور لري زمم داسې صدف له ډاکټر صاحب سره و پیژنا سلام ز صدفیم ز غایم خاغلیا تاسو چې ورسم بیا موټر وینځل ته پوزم بویزم پس ترګو خاغلیا واکیل صاحب موږ ولې دلته خپل بیان ورکوو قاضي صاحب ولې چې زین امنیتی ستونزې دي ولې موږ مزمګ د بیانات اخیستلو لپاره استخبارات ته بونتلو اخی دي زین امنیتی ستونزې لپاره د ازټا کلوي خاغلیا ا دې خنمه کو قاضي صاحب ډیر خسړه مهربانی وکئی تاسو ولې غواړئ خپل بیان بدل کئ زموږ وکیلین دي زینو وجدانی ناقراروي لامل چې دوی تور پیدا شي غواړي چې خپل بیانونه بدل کی وکیل صاحب د دوی لومړنی بیانونه ملوست دي لوستلې مې دي یو څه دی او بل پر زدي ګورئ ستاسو وکیلینو موږ ته وویل چې د دولت په خلاف یې ځینې ورانکاري عملیات ترسره کړي او په دولت کې د ګلاډیو لپاره کار کړی موږ ته رښتیا ووایئ تاسې څوک ګواښي ویرېږئ مه دولت ډېر زورور دی تاسو ژغورلی شي یوازې دومره ووایئ چې څوک هم ګواښي هیڅوک هم موږ نه ګواښوې موږ پخوا د لوی اسکندر په خلاف ځینې بیانونه د احساساتو له مخې ورکړي وو هغه ټول غلط وو ښاغلی تاسو پوهیږئ چې ستاسې د دې کار جبران به څومره ګران وي فکر کوم قاضي صاحب چې تاسو زما موکلین ګواښوئ زه یې نه ګواښم قانون یې ګواښي د دروغو شاهدي له امله زه تاسې په ابدي بند باندې محکومولی شم همدا موږ ته بس ده چې حقیقت ووایو ښاغلی لږ تر لږه وجدان خو به هم په کراره شي لوی اسکندر په ټوله معنا بې ګناه دی ډېر ښه زه ستاسې بیان اخلم خو سره له دې هغه کوم څه چې مو مخکې ویلي وو همداراز کوم دولتي مخنیوی چې ستاسې پر وړاندې دي هغه مو هم له مخې لرې کوم ستاسې په خلاف ټولې دوسیې بندوم خو قاضي صاحب موږ خپل بیان ورکوو او ځو نور کارونه په محکمې پورې اړه لري وکیل صاحب کیدای شي یوازې خبرې سره وکړو ولې نه ښاغلو ښه فکر وکئ کومه لاره چې تاسې ټاکلې ده هغه کې بیرته راتګ نشته
ما تاسو سره خبرې کړې وې کنه؟ موږ له تاسو سره خبرې نه کوو، موږ له دولت سره خبرې کوو. زه خپله دولت یم. تاسو څوک یې چې دولت سره خبرې کوئ؟ پولاد علمداره، د دې په ځای چې له موږ سره خبرې وکړې، لاړ شه له اسکندر سره خبرې وکړه. لومړی تاسو سره خبرې کوم، بیا چې هر څنګه کېږي تاسو به خپله ورځه یو اسکندر ته ووایئ. تاسو څنګه دولت به اسکندر خرڅ کړ؟ هغه تاسو سره د څه شي ژمنه کړې؟ د تلپاتې ژوند ژمنه یې کړې؟ هو. رښتیا درته وایم ښاغلیا، نو دوی خپله پرېکړه نه بدلوي او که زه ستاسو په ځای وای بیا مې په دې کې ځان ورګډم. دا دومره د وړ خبره نه ده. موږ د دوو تنو د بیان په بدلېدو خبرې نه کوو، د یو ملت د برخلیک د بدلېدو خبرې کوو. تاسه خمره ای پا دست الکه چه اسکندر ده تلپت جوان تو عده کنه. تاسه دست نشه کوله کاغلی آقی نره تا مولیگم کنه، آقی نره تا لرشه اسکندر به هم در پسی بی ده آقی نره خیال ساته. البته تر سو چیز ده درس راغلی ورورا. خوشاله اوسه، موټر دې باندې او دینه نه پاک بستر ګورورا. ورورا زر زر دا موټر را ته پاکې زر. دوی مرستیال صاحب دې موټر وار دی، له دې نه وروسته بیا ستاسو وار دی. ورورا لومړی مې لاد دی بیا د اولاد. دیموکراتیکه جمهوریت دې ژوندی وي، که د هغه کار ضرور وي نو لومړی دې هغه پاک کړئ. سبا ده ورورا، لږ زر زر اخلاص کوي. مننه ورورا. ته ډېر ښه سړی ورورا. آل پر آتا سکاوه تاوائل چلوم لائل سرکنا پایل کام در طول دوسیه دی مخی کدی.
ما پا دی دوسیو بخت ما سات آلپرا کارو کا بیارا شما سر واغ گئی گا خانو اس توکو ٹول تر نظارت لاندے ونی سا لز زائی شروع کا او سکندر زیزا و نیسا باور میں ترلا سکا بیا دلو اسکندر پلٹا کشا خاغلے تنجے زنور ازم اطلاعش میرمن گئی موٹر دل کو مکڑ کازے ماں پکرامی نے ولے ارورا والے ماویل کا اغلاشی نو خپل شرکت بے پل اٹکی شی سوگ اغلا کبھی چیز زایا و زلزان را و خی و با گوری چی مک سنگر ناو را سپی تیار کھو خبر ہے دا کاظما رورا دا سوک دی کاظما نہ پوئے کم رورا حرکت وکا کاظم حرکت وکا ماما تی زنگو و ماما نا جوہر نے دے وہلے توبہ توبہ ترو سے ولے زنگ نہ دے وہلے ترو سے خوب لے ولے شوی وی کنا خوارا کے سار ایسے پا غم اختہ دے دا زنگ ولے نو ہی از زنگ ورو ہم جوہر نا ماما ہا غبا زنگ وہ ہی کت پہ گرانے نو با زنگ وہ ہی خوائے خوائے زواری مرگا ماما مرے سے الگ لے اور آدشی زلو اسکندر خبر وام ماما ہا غلاو دا بٹو لگو سا پا ما سڑا بی جو ہر جانا تا ہر کار سام کوئے نو بیا ویرے گی ولی آن ہے رازا ای آوار اغلی خاغلی اسکندارا پوشم خبر موگ دورتای چی راشی از سما خبر در تا کوم بیا تا را تا وای چی خبر موگ دوا دانو سمانا لری تا بیا بغا گیدی ها سچی در تا ویل کیگی هم آغا کول زن ندیر مغا گی گلاو دا
زنه پیغام چې تاسو څه شي خوري او ستاسو خبره وګدوي او که زه وګدوم امرستیال صاحب کسانو ته د بیانونه ورکړی دي اله بده مرغه نه ښاغلی ولې څه چل وشو ښاغلی ځان وژنه یې وکړه څنګه د محکمې له ودانۍ نه یې ځانونه کته راچولي دي دواړه مړه شوي دي چا چې هغوی له کړکۍ اچولي څوک دي نه پوهېږم ښاغلی دوی غواړي چې ما ووژني خاخ مې کې ته پوه شوې سلام صدا ای برو باور بدونی شی ای برو هغه جلی سا سکور تر اغلا هر وقت چه پولا در اغای ما تا زنگ را وخا زم در زم سمدا صدا وکړل چاهد کار وشو رئیس زای په زای میکا د دې بټنې له وهلو وروسته فعاله کیږي او بیا دیرش دقیقې وروسته چوي حرکت رو
مجاهد لگ تریلر شا چه مونگ پا کمرا نکی ما دریگا حرکت سا دوام بند کما قلال پر چشی بی؟ یاو سادا کارمی ورکڑای وی نشکڑای مجبوریم چه خپلای وکا